انسان دا مجموعه دا د دوو سیزونو نه چې یو ته روح ویلې شي او بل ته جسم او بدن ویلې شي. دا دوانه چې یو ځای شي دا روح او بدن د دې نه بیا انسان جوړ شي. که صرف بدن وی روح پکې نه وي نو دې ته انسان نه وي، دې ته لاش وي. او که روح وی او جسم او بدن نه وي نو دې ته انسان نه وي. خلاصه دا ده چې انسان مجموعه او مرکب دی د روح او د بدن نه. دویمه خبره دا ده لکه څرنګه چې د انسان دی جسم ته دی بدن ته مختلف قسم بیماری لگی، کلا تبا کلا زکام کلا ٹوخے کلا سردردی کلا کینسر وغیرہ وغیرہ خطرناک خطرناک مرضوں نے دی جسم تا لگی، دق رنگ دے انسان دی روح تم مختلف قسم بیماری لگی لکا شرک ریا بغض حسد کینا دا روح بیماری نی دی. دریم خبر دا ده چې یو د دې جسمانی بیماری ده یو د روحانی بیماری ده. نو دا روحانی بیماری چې څومره خطرناکه ده دومره دا جسمانی بیماری خطرناکه نه ده. خو که موږ تاسو سوچو کو دا جسمانی بیمار چې وي نو دې ښه نه ښه ډاکټر ګوري، ښه نه ښه حکیم ګوري، پیسم ډیر ورکوي او ټیمم ورکی د دې لپاره چې د دې خپل بیماری علاج طلب کړي. دا کم چی جسمانی بیماری ده دې ته انسان اهمیت هم ډیر ورکی او د دې غم هم ورسره ډیر دی. او کم چی روحانی بیماری ده چې هغه مختلف قسم گناهونه دي نو انسان هغې له اهمیت هم نه ورکی او د هغې غم هم نه کوي. حالان کی دا جسمانی بیماری دا ډیره معمولی ده په نسبت د روحانی بیماری باندې. تاسو به وایئ چې هغه څنګه روحانی بیماری ډیره خطرناکه ده د جسمانی بیماری نه. هغه داسې چې کله انسان جسمانی بیمار شي نو دې علاج کوي مختلف ډاکټرانو باندې ګرځي، حکیمانو طبیبانو باندې، د سره ډیر غم دی. اول خو به د ده علاج وشي، که خدا نه خواسته د علاج ونه شو نو زیت نه زیت دا نقصان به وشي چې د انسان به مړ شي. نو مرې خو به اسې موږ ټول به مرو، د مر نه خو څوک خلاصېدلی نه شي. بس دغه یو نقصان و چې انسان مړ شو. نو چې مړ شي بس ټولې بیماری ختمې شوې. او روحاني بیماری دا داسې بیماری ده چې دا چا ته ولګېده دنیا کې به همدې بې سکونه بې اطمینانه او دارنګې خفه پریشانه. او چې کله مړ شوي نو اوس د روحاني بیمارو زیت تر اثر او نقصان شروع شو. نو پته ولګېد کنه چې جسمانی بیماری د دې نقصان لږ دی صرف دنیا دې عرضی زندگی کې دی، او د روحانی بیماری نقصان ډیر دی دنیا کې دی او آخرت کې دی. او د آخرت هغه زندگی کې نقصان دی چې هغه بیا نه ختمیدونکې زندگی ده. اوس څنګه چې الله پاک د دې جسمانی بیماری دپاره ډاکټران پیدا کړي دي، طبیبان حکیمان، د قرنګ الله پاک دی روحانی بیماری دپاره وخت په وخت انبیا را لېږلي دي چې خلکو ته د بیماری علاج ورکی، د دې بیماری نسخې ورته وخی. مختلف دور کې الله پاک مختلف انبیا کرام را لېږلي دي. او د قرنګ د دې روحانی بیماری دپاره الله جل جلاله کتابونه نازل کړي دي، د هغې انبیا کرام اخیری کړی. او د هغې کتابونو اخیری کتاب هغه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د انبیاء و اخیری نبی او د کتابونو اخیری کتاب هغه زمونږ استاد دا مقدس او عظیم الشان کتاب قرآن مجید دی. په دا قرآن مجید کې الله جل جلاله او نبی علیہ السلام په احادیثو کې مونږ او تاسو ته هغه روحانی بیماری نه په ګوته کړی دی، دا غي مذمت را ته بیان کړی دی، دا غي نقصانوال را ته بیان کړی دی. په هغه بیمارو کې نن مختصر دی یو بیماری ذکر زکوم چغی ته ویلې کیږي غیبت. غیبت دا یو گناهی کبیره ده، دا یو روحانی بیماری ده. غیبت الله پاک حرام کړی دی. عام طور خلټ کې
غیبت استعمالی غیبت نو غیبت ویلے کی غائبوالی تا غیبت غیبت دا یو روحانی بیماری دا او اللہ جل جلالہ قرآن مجید کے و نبی علیہ السلام حدیثو کے دا دیر دیر مضمت بیان کرے دی دا دی مقصد دا پار پدی و مختصر خبری وکو چی یو خونن سبا معاشرہ کی غیبت دم رام شوے دے چی عوام خسکے چی خواس پکے ہم مبتلا دی خواس اخص الخواس پکے مبتلا دی او دویم دا چی کل یو انسان دی یو گناہ بارا کی اغا زواجر ووری اغا وعیدون ووری چی اللہ و دا اللہ نبی بیان کری دی نو انسان تا دا گناہ عظمت ذہن کے راشی نو بیا دا غین ازان ساتل اغا دا بیا ممکن شی غیبت یو کبیره گناہ دا غٹ گناہ دا حرام دے غیبت لکا سنگا چی دا خنزیر غوہ حرام دا لکا سنگا چی زنا حرام دا قشان تا غیبت ام حرام دے حکم منگو تا سوچو کو نن سبا عوام او مولیان او دندار طبقہ اگا ام پا غیبتونو کے مبتلا دا کار دے حرام کار دے گناہ کبیرہ او مبتلا پا کی معاشرہ کے دے رضیت خلق دی دا دید پارا پا دے باگے خبری کو چی سوک بل چاہتا مسئلے کی نخپل ما خبر ذہن ترازی او انسان تا چی دے اسیز مضمت او بدی بیان شی نو بیا اگے کے سن اسو زان من کی او زان بن کی منگو تاسو با ٹول دا عزم و ارادہ کو چر دے ناکار او دے حرام کار نمنگ خپل زانو نو ساتو قرآن کریم کی اللہ پڑے رجیبہ انداز کی دا غیبت بدی بیان کرے دا حکیمانہ انداز کی اللہ پاک سے فرمائی وَلَا يَغْتَبْ بَعْدُكُمْ بَعْدُوَا وَلَا يَغْتَبْ غیبت دے نکی بعضکم بعض استاسونا بعضن دا بعض نورو ویدہ مومنان دی خپل میں اس کے دے یو بل غیبت دے کئی بے اللہ دے غیبت دا بدی سمر ناشنا انداز کے بیانی اللہ پاک سے فرمائی ایوحب احدکم آیا خوخی یو کس پتاسو کی ای یأکلا لحم اخیہی چی اخری دے غخ دخپل رور دخپل رور غخ اخری گو رہا یو غخ خوراک دے دمڑی غخ خورل دا دمخور چی اتوی دے انسانان چی خوری سمہ ناکار گنلیشی یو دو انسان غوخ خوړل غزان ته حرام دی یو خبره دویم دا به د خپل رور غوخ خوړل دوسل او به په سیسه پرمای مایتن په داسې حال کې چې دا رور دې مړ دی بیا د مړ غوخ خوراک لکه قبیح د پاسه قبیح د پاسه قبیح یو اومده سي د انسان غوخ حرام ده به د خپل رور غوخ او بیا په داسې حال کې چې کله دا رور دې مړ دی د مړی غوخ څنګه خوري الله پاک پرمای فکریه تموه تاسو بد گڑای دا کار سوک دسی بنی چگا دیو مسلمان رور د خپل مر دا غو غوخ او خوری وردلت اللہ پاک مپسرین فرمائی غیبت تای د خپل رور غوخ خوراک ویللی سنگا ویلکا سنگا چی دیو انسان نا غوخ کٹکی یا دیو انسان غوخ خوری نو دا سمرا بد کار دیو دتا پاگی بانی سمرا تکلیف رسیگی دا قرنگا تا چی دیو انسان غیبت کے دا غو عزت پی مجروح کیگی دا غو عزت پی خرابیگی دا د دې غوخه کټکول په شان د تکلیف دا علاقه عزت خرابول دا هغه تکلیف ته او دا غیبت وای ستا د غیبت تعریف سره چې ول موږ تاسو غیبت وو پیژنو غیبت هغه تعریف ته چې د الله نبی کړی دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم له صحابه ته پوس کړی دی چې د الله رسول د غیبت څه ته وای نبی علیہ السلام ته فرمایل ذکر وک اخاک بما یکرهو د خپل رور ذکر کول د خپل رور خبره بیانول دسې خبره کاغه ته پته لګي هغه اور باندې خفشي دي ته ویلې کی غیبت صحابت تپوس کی ان کان فی اخی ما اقول کچر تا کما خبر از کوم دا زما په ضرور کې موجوده نو بیا هم دا غیبت ته دا الله نبی ته سفر مې هم دقه ته غیبت وی چې خبره په هغه کې موجوده ده ته بیانې دي ته غیبت وی او چې موجوده پکې نه ده ته بیانې دا خود گناہ کبیره ده پاسه بل گناہ کبیره ده چې ولې په ځان خبره جوړ کړ بختان نه پیو لګاو او به بیانې تاو بختان شو داو دا غینم غټه گناه ده دی ته غیبت ویلې کی د یو مسلمان پشی شاده سی خبرې کول کدا غته ورسی هغه به اور باندې خپشی نن سبا چې دوه کسان کینی که په جمعات کې که په اجره کې زنانه او ته خود دې دوا شوې ده هغه مجلس کې بل خبره نه بس تش غیبتونه حالانکه کار دومره خطرناک کار دی چې ډیر لوی خطرناک دی احادیث کې دومره سخت مذمت بیان شوی دی الله جل شانو قران کې څومره لوی مذمت بیان کو بے فرمائی اللہ پاک دا آیت کی واتقوا اللہ دا اللہ نہ ہوئی رہ گئی دا دے کہا نہ منش دا اللہ نہ ہوئی رہ گئی
بیا اللہ فرمائی ان اللہ تواب الرحیم، توبی طرف ترغیب دے چ توبہ واسے اللہ تواب دے، توبہ قبلی اللہ رحیم دے، رحم بدربانی کی خودی نہ بات کی توبہ واسے، غیبت مذمت چ قرآن و حدیث کی کم بیان شوی دے دیر زیاد ناشنا انداز کی، احادیث کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چ معراج پشپا باندھے تو مختلف خلق بانی تیری دل شوی دی سخل کے داسم کتلو چ غٹ غٹ نکانیو دوس پنی نکانیو اغیبا نبی دزان نغوخی کٹکول لی او خپل غوخی بی بیا خوال لی، نبی علیہ السلام جبرائیل علیہ السلام نتا پوست کی ویدا کم خلق دی ویدا استاد امت اغا خلق دی چی غیبتو نبی کول سنگا چی غیبت دا بل مسلمان غوخ خوراک تی دقا سی دیوس پدی مرس کی مبتلا دی، مشکات شریف حدیث تی نبی علیہ السلام پرمی الغیبتو اشد من الزنا، غیبت ویدا دا زنانم سخت تی دا زنانم غیبت سخت گناہ دا، انسان سوچو کی زنا خو ډیره ناکاره ده، دا غیبت ولی د زنا نه سخت دی؟ محدثین د دې مختلف جوابونه کوي، لومبنه جواب ادا دی د الله نبی دی غیبت تر زنا نه سخت ګناه د دې وجه نه ویلله چې څوک زنا وکي کنه هغه ځان ګناهګار ګڼي وی ما ګناه وکړه، او چې کله انسان یو ګناه وکي او ګناه ګڼي نو خامخا به کله کله چې یو ویریږي چرته وعیدونه ووري نو دې الله ته توبه مباسي، ګناه خو ته یاد را چې ګناه مې کړی ده زان گنہگار گنی، نو اللہ پاک چکل انسان زان گنہگار گنی و دا گناہ بارا کی پکر مند دے چدارا نوالی شوی دا اللہ تر توبی توفیق مور کی، غیبت کو ان کے سنگ دے اغلی گی دے غیبتو رم کی یو جرم خدا چی گناہ نگنی دا اسو گناہ ندا، او چی گناہ کی گناہ نگنی دا گناہ کبیرہ دا، نو چی حلق ہر کلے دے گناہ گنی نو او کی چی سو گناہ نگنی غیر بے سو توبہ اوباسی توبہ امتی نو اوباسی دکا غی گناہ نگنی نو چی گناہ کی او گناہ نہ گنی دا یو جرم بے چی توبت ای نو باسی دا بل جرم، نخکارا خبر شو للا چی غیبت دا زنا سخ شو کا نشو اگر چی زنا دیر ناکارا دا، قرآن مجید کی اللہ پاک فرمائی وَلَا تَقْرَبُ الزِنَا، زنا کول خوپری دا ویدی زنا تا گورے نزدیکی گئے مو دیر انہو کان فاحشا دیر بھی حیائی دا پکی، لیکن نتر اللہ نبی دا دا غیبت اگا بدی منگتا بیانی چی گورے غیبت دمرا خطرناک سیز دے نو والی انسان اگی کے مبتلا شی دیر لوی جرم دے، سود نہ دے سود، سود دیر سخت گناہ دا، دا اللہ نبی فرمائی دے سود خوراک دا سی دے نعوذ باللہ نعوذ باللہ بے دبی دی ما پی خپل مور سرا زنا کول دا دے سود مال خوڑل دا دا سی دے، او بے دا اللہ نبی سے فرمائی دا خپل خبر نکم دا اللہ دے نبی فرمان بیانو، نبی علیہ السلام فرمائی چی بدترین سود یو خود سود زان تا سو مسا گناہ مووی لی وی بدترین سود دا دا مسلمان غیبت کول لی، پس سودونو کې به بدترین سود د مسلمان غیبت ته ډیر لوی جرم دی، یو تابعی دی ربعی رحمت الله علیه نومې دی ربعی دی فرمای یو ځل یو مجلس ته ورلم زمونږ د دین مسالم دار یو مجلس کې ناس ته خصو غیبت کی نو کوست کی یو ته چرور غیبت مکوي چې ستا په وړاندې حرام کار کی او ته په کې ناس ته او ته نه منکه نو ته وی سره دی ګناه کی شریکی نو کوست کی یو ته چرور غیبت مکوا کنا دا وست نی بس دا مجلس نہ پاسا زا لاڑ ستی چې بیا دې موضوع ختم کی بل موضوع ته راشي بے کراځي او سکه نه عام خبرې کی بے ور سره کینه نو ربعی رحمت الله علیه فرمای چې یو مجلس ته لاړم غیبت پکې شروع ته چې کینه استم نو بس مجلس مې پرې خو دا واپس ته نه لاړم سو وخت بعد را مې اوس په دا موضوع ختم شي بل دنیوي نور خبرې به شروع کړي وشرالم لکه نه استم دنیوي خبرې عام شروع وي بے پکې غیبت شروع شو بس زما د خورینم پکې دوه خبرې وته لی انسان لکه مون ټول غیبتونه کو خدا مون چې دا وایداد بیان کوم سره درد پیدا شي چې ولې کو دې مون به ځان ساتو ما په کې اوسو خبرې والو زول او کار خبره چې چا موضوع باندې خبرې شروع شي نو ار چاته په مجلس کې به مقامل وشي چې خپل دړ بړاس پیو باسي یو دو خبرې به کې ما وکړي شپې ته بزرګان الله والا خلق ته خو الله جل شانو زه تنبیه ور کوي د شپې ودو مو خو مې وکړه چې قتل می یو بدرنګ سړی دی تک تور او پلیټ کې سخا مردار غو هرغست بینت خيږي او ما ته دامو ویل شو چې دا د خنزیر غوخه ده او ما ته د خلته دا سره منډي وي شابه دا وخره ما ته چې لره کا مسلمان لپاره خو د خنزیر غوخه حرامه ده مونږ لپاره دا حرامه ده ما ته چې وی خوره ما ته چې زه نه خورم ایسه غوره او خله کړه ته په زور باندې راو منډله دومره زور راکو چې سره لا بند کی سره خو برا پاسې ده چې را پاسې او هو په شلمه چې دا ما ته ویل چې تا خو خوړلې ده نو سوي نه خورم شابه وی خوره په زور دې خله کړه راو منډله اغه بزرگ ته پدې کې یو تنبیه ورکړې سره چې ته خو نه د خنزیر غوخه خوري حرامې غړې ولې د غیبت حرام نه دی
تو مردار غوخه نه خورې د انسان غوخه حرام نه ده اگر خوړلې نه ده الله تعالی سي در تنبيه ورکړه نو دین انسان اندازو لګي چې الله فرمایي چې د خپل ورور غوخه خوړل دې په سبب لوی خبره کړي شي یو مولا د خولې بس خبره ودو د مفتي د خولې بس خبره لوی الله وي چې غیبت د خپل ورور غوخه خوراک دي نه خو بل غټ قباحت د غیبت نشته دي حسن بصری سي ډېر لوی بزرګ دي یو ځل ته چوویلې وی پلان کیستا غیبت وکړه کسې ورته یاد هغه ویلې خان یو مزیدار ټوکرې را واسطه خسته کجورې پکې کې خودلې ورغه دروازه او ته وټه کول هغه لروته وی خیر شو وی زه داسې خبر شوې ما چې تاسو خپلې نیکه ما ته حواله کړې لوی احسان ما سره کړې دي ما ته خپل کې دا کجورې وروړي دار نه قبولې کا ډېر سمې وسه نه کېدل خو دا کجورې مې درته راوړې دي کورا غیبت کول د چا داغه خپلې نیکه حواله کول دي یو زموږ نیکه هم دغه سیده به چې لا ټوپټې نه کم کړی غلا په دې غیبتونو کې رانه لاړ شي نو هغه ته هدیه کړه هغه خجوري وته هدیه ته په کې پیش کړی چې تاسو مسلوي احسانو که خپلې نیکای درا کړی خو زما ډیر وس نه کیده کجوري مې په ته په کې راوړی دي علما پرمای که خامہ خالص له بڑاس کې به غیبت کې به د مور پلار کو نو سن نیکای خو به بل چاته نه ځي کنه نیکای د خرابې او د سې کستې چغستانه خوخه دي نیکای د غت روانې دي ابو امامه باهلی رضی الله عنه یو صحابي دی دا قول علما نقل کړی دی وی غفر مې د قیامت پر ورځ به یو انساني اگر ته عمل نامه ورکړې شي او پکې بالا داسې نه کوي ویني چې غوې ومد نه کړی دی به یا الله ما تر عمل نامه چې ته بدله مې راو شو دا کس نه دا خودي کې خوري نه کوي کارونه مان دي کړی ورته به ویلې شي او دا خلکو ستا غیبتونه کړی دي او دا غوې نه کوي غستلې شي دي او ستا په عمل نامه کې لیکلې شي دي مو سوچ کوا خپل نه کوي بل ته حواله کول دومره ناکار او قبیح او حرام کار خو چون کې کله معاشره کې یو سیز عام شي کنه علماء فرمایي مخکې به د غیبت یو خاص بدبوئی وه چې کوم مجلس کې به غیبت وشو هغې کې به باقاعده هغې څخه بین به خو زمونږ حواس چونکې ګناهونو سره بلد شوي زمونږ حواسو څخه کله چې یو څیز عام شي نو بیا خل د هغې هغه بدوالی نه مخصوصوي چونکې غیبت کې عوام او خواص مبتلا دي نو مونږ ته بدبوئی نه مخصوصیږي ډېر زیات ناکار څیز دی نو دې وجې نه علما فرمایي که خامخا کې به د خپل مور پلار خپل چې سود ته محبوبین دي هغوی غیبت وکړه چې نیکای دې سم خلکو ته لاړ شي چې دشمن ته خو دې نه ځي کنه لہذا غیبت کول ډیر ناکاره دی ډیرو حادیثو کې مذمتونه راغلي دي ډیر زیات بدی بیان شوی ده چې مسلمان په حیثیت د مسلمان خصوصا زنانو کې دا مرض ډیر زیات دی زنانه چې کینی دوه چې یو ځای شي هغوی بل موضوع نه یا بهتان یا غیبت یا چغلی دا خبرې شوړي دا آخرت بربادي آخرت خپل آخرت بربادولي دومره ناکاروالی چې د غیبت په حدیث او په قران کې بیان شوی دی دا ډیر زیات خطرناک دی به بعض علما فرمایي علما لیکلي اوس ګوره غیبت یو داسې ګناه ده چې یو سړی اوس موږ تاسو غیبتونه کړی دي د خلکو د دې د توبې صورت څه دی څنګه توبه به موږ وباسو ځکه دا غیبت دا حقوق العباد سره تعلق ساتي دا خو د بندګانو حق دی آیا که یو انسان الله ته توبه وباسي یا الله زما سونه غیبتونه نه پوره شوي دي یا الله ماته معافي وکړي نو په دې باندې غیبت دا توبه د غیبت متعلق د انسان قبلیږي که نه قبلیږي علما دې کې خیسته خبره کوي یو خبره دا کوي وي دا غیبت چې تا کړی دی دا به یا هغه کس ته رسېدلې هغه ته به پته لګېدلې چې پلان کې زما غیبت کړی دی یا به ته پته نه یې لګېدلې که دا کوم غیبت تا کړی دی چا دې کړی دی هغه ته پته لګېدلې چې پلان کې ما پسې داسې داسې خبرې کړي دي بیا به د هغه نه معافي غواړي خبر هغه زړه خفه شوی دی هغه ته خبر رسېدلې دی نو بیا به د انسان نه معافي غواړي والله نه به الله ته به توبه وباسي او که تا غیبت دې کړی دی یو مسلمان خو هغه ته خبر هم نه دی بس بیا د الله نه معافي غواړه بس الله معافي غواړه چې الله مانه د پلان کې بنده غیبت شوی د سونو مسلمانانو غیبتونه شوی دی ماته معافي وکړي دویمه خبره خیسته خبره عالمان دا کوي وي هر انسان له پکار دی چې هغه دا ووي چې یا الله څومره خلکو زما غیبتونه کړي دي ټولو ته ما د زړه نه معافي کړې ده نو چې کله ته دا خبره وکړي ته د الله په بندګانو باندې رحم وکړي الله پاک به د هر داغه زړه کې واچي چې هغه به دا ووي چې یا الله زما غیبت چې چا کړی دی لکه خامخا موږ معاشره کې خو نږدې نږدې خلکو موږ غیبتونه کوو چې ته هم دا ووي مثال تا به زما غیبت کړی زه به وایم چې یا الله څونه خلکو زما غیبت کړی دی هغه ټول معاف کړي تا هم ویللې نو زما تا ته معافي ستا طرفه وشوه زه ستا طرف نه ماته معافي وشوله نو ښکلې طریقه یوه دا هم ده چې هر مسلمان په حیثیت د مسلمان خپل دعا کې الله ته زاری کوي چې یا الله ته نن ورځې پورې څونه مسلمانانو زما غیبتونه کړي یا الله ما خالص تا د رضا لپاره معاف کړي دي چې هر مسلمان دا ووي د هر مسلمان توبه به قبول شي اشرف علی تنوی صاحب بارک راضی حکیم الامت مولانا اشرف علی تنوی رحمۃ اللہ علیہ اگر تب جکل سو قرار وہ طبیل جی منگ ستا سو غیبت کرے معافی رہتا ہو کہ
اول بو تاغو ویل ویرا تو وی چې کم کم خبر دی ما په سکړی ما ته لګ بیان وکا هغه بر دینه سم مقصد هغه ویل کدا خبرې د کړیو دا رښتیا ما کې کمزوري چې ځان نه وباسم او کني را کی چې پته راته ولګی کنه نو اول بو تیل ما تو وی ته ما په سکمه کم خبرې کړې کم غیبت تر اله کړې هغه دقه مقصد کدا د سی غیبت ما په سکړی چې هغه په ما کې موجود او زما کمزوري چې زید ځان نه لره کما دیوته ما د الله رضا پر ما کړ او بل اخیری خبره ده چې سکسان دی په قران او حدیث کې علما ذکر کې دا غوی غیبت جائز دی بلکې یو ټیم کې غیبت واجب دی یو ټیم کې غیبت کفر دی یو ټیم کې غیبت واجب دی یو ټیم کې غیبت جائز دی کفر دا غره چې غیبت کې وې تاسو ګناه خو نه ده تاسو قران نه انکار وکړه قران کې الله وی د مسلمان غوخه خوراک دی د خپل ورو غوخه خوړل دي ته غیبت کې وې دا خو غیبت نه دی نو د قران آیت کې دا غراغلی او ته د قران آیت نه انکار کې نو په دې انسان کافر کیږي واجب یو انسان دی استاد وړاندې دی غلی گیری د چا په قتل پسې روان دی وی چې ورزن د پلان کې سړی وجنم قتل کوم استاد وړاندې ویلې او تعالی په کار دی چې غته دا خبر ورک پتا دا واجب دی چې لکه ځان ساته ګوره غستا بارک کې را دي دغه خراب دی دی وخت پتا باندې غته دا خبر رسول دا پتا واجب دی دا جان بچي او یو غیبت د ظالم بادشاه غیبت کول دا جایز دی بادشاہ لګی دی په خلکو ظلمونه کوي نو ته بر دې لپاره هغه بدی بیان چې خلته خبر شي دا ظالم بادشاہ ظلمونو نه ځان وساتي انده د پاره خيار شي نو زموږ له مولي کلی ټولو چې د ظالم بادشاہ غیبت کول دا جایز دی دا غیبت کې ناراضي دا رنګي یو انسان دی هغه د مسلمان دین ته یا دنیا ته نقصان رسي دا د غیبت کول جایز دی لکه څنګه بازار کې دکاندار دی هغه لګی دی چا باندې کوم در مصالې په ځای په خښتې سرسری خختی پہ خرسی چا بانی پہ تور چکی چانی اچی دا قسم قسم تا مکسنگ کئی او دا دو نمبر سیز ورکی تے مسلمان تا پہ دین ایت بانے وے چی دی پلان کی دکان دانا گوری زان ساتا سڑے دو نمبر دے کار تولا ندے نو دا غیبت کول چی مسلمان دا غد شر نا محفوظ شی دا جائز دی پہ دی انسان نگو ننگاری دنیاوی معاملہ کی او انسان دنیاوی معاملہ کی غد خطرہ دا غد نقصان رسی کتا چا تا خبر ورکی دا پہ غیبت کے نرازی دارنګي د دین په بار کې دی مسلمان دین ته بل مسلمان نقصان رسي لکه موږ خلکو ته ولکه پنځپيري نه غوړې ځان ساتي ته وابي نه غوړې ځان ساتي ولی هغه له ایمان خراب وي عقیده له خراب وي او دا که موږ بدید دې بیانونو دا غیبت کې ناراضي موږ د دې د پاره بیانو چې مسلمانان دا وي د شر نه محفوظ شي هغه بتاته د سې نه وي چې زما عقیده غلط را بتاته خيسته خيسته غوړې غوړې غوړ نوم به امزان ته خيسته نوم اشاعت التوحید و سنت قرون کې د توحید او د سنتونو خستنوم دي او د وابین ځان ته وی چې موږ اهل الحدیث موږ حدیثونه خلکو ته بیانو په تر یسو په زار تر سو کې دا زار دي دا اخرى لیوانیم خو چې مرګ پیژنې غیبه چرته خوري تاته په ګلاب جامن کې زار واچي موږ په صرف دا قران خلکو ته بیانو بل هیڅ نو وی دا قران بیانې چې تاته دا خبرونه کې تاغه خواله ورزي چې تاته عزت تاته ګمړی بیانوم ته به ورزي مسلمان رو پدی باید وکشی دا قرآن قرآن خدا اللہ کتاب دے قرآن سر تا بیانی پا خلی قرآن کی دن نبکی گن پروتے گن لہذا چکل علماء خلقو تردی خلقو باطل والے بین دین زان وساتا ہے لری تے تختا پا قرآن کی پا غوڑ غوڑ نوم بتا دو ککی پا دی بانی مولا پیگی پا دی عالم پیگی تو خو پا دی نپویگی لکت دا وابی دا قادیانی دا شیع دا پنج پیری دا باطل چی سونا پیر خیری قالمان د دوی بیادی او بدی بیانی په منبر باندې په دیره کې په جنازګاه کې په پروګرام کې هغه سم هغه څه پیسې ملاوي یا هغه څه ویل دي نه هغه د ذمہواری ده چې الله پاک زما په سر باندې پیټې خودلې ده د دې قوم او زه سره به قوم ته خبر کوم دې سړی نه ځان ساته د استاقیده بربادي د استاخرت خرابوي اوس یو قوم سړی چې نو ستې په غلط لګي خو تا نه کلک مسلمان دی هغه تا نه خسته غټ پټ کېواله بس د دغه خو ما خپل ذمہ پاره کتا ته می ویللې زما په ذمہ ده الله پاک دا ډیوټي خودلې دا مانه بس تاسو ته پوس کی چې ته د قوم ته ته د دین خبره خودلې دا باقی ته زما نه مانی زه خو ته په زور نشم قانع کولې لہذا د یو دسی انسان کس خلکو ته وضاحت کول چې غد د مسلمان دین ته یا دنیا ته نقصان رسی دا غیبت کې ناراضي او دا رنګي فاسق سړی یو سړی فاسق د احکار علی اعلان گناه کوي خلکو ته چې د نزان ساته دا شراب کتاب مزان سره شرابی کی دا ایس کتاب مزان سره پیس راوالی دا چرس کتاب مزان سره چر سراوالی علی اعلان گناه کبیره کی دا د فاسق دا بدی بیانول دا غیبت کې ناراضی دا د انسان بل مسلمان دا د شر نه محفوظ کول دي نو دا به غیبت کې ناراضی لہذا غیبت حرام دی گناه کبیره دا یو ناکار سیز دی
قران او حدیث کې لوی لوی مزمتونه راغلي مونږ تاسو ټول له عزم او اراده وکړو چې ان شاء الله د دینه بعد کې مونږ د دینه اجتناب وکړو ځان وساتو دا کوشش وکړو یو کار حرام دی ګناي کبیره ده مونږ تاسو په کې عوام او خواص لګیو دا به کم طرف ته ځي خو چونکې معاشره کې دا سیز دومره عام شوی دی چې مطلب یو مجلس تنه نه دی خالی مونږ ته دومره لوی سیز نه معلومیږي حالانکه سیز ډیر خطرناک دی عالمان د دې مثال ورکوي وی کله چې دا کم کسان چې دی ګندګې سره چا تعلقی مطلب دا سرمن والا چې سرمن خاصوي او سرمن د پاسه نه ځان ته پیلې کې چې بچو خو خوره چې اس کی تال ته 2 منټو لا ورشه لبد نه راوځي هغه د سپګمې غي سبل دي شوی یو کې چې امس کی رو ټایم پکې خوري خسور کې بګه ناشته د قصه د غیبت یو ښا بین کوي خو چې کله هغه بین سمنګ پوزې پخ شوی مونږ ته نه مزمن هیڅ خراب شوی دی مونږ ته نه مخصوصي او کله چې انسان یو سیز عام شي بے چا باندې بدی آپ نظر باندې راضی اللہ پاک دی پدی خبر و الماتا بے تاست دا عمل تو فکر نصیب کی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين